درنو دن کو بیا هم ستړي مشي خغلی استاد بیا هم بخنه غوړم یو اړیکې لرو د اړیکې هم زیات دي دردونه زیات دي خلکو یو مسله ده چې اجي صاحب علي احمد ورو موږ سره پلیکه کده اجي صاحب ستړي مشي مهرباني جبران صاحب سلام علیکم تاسو ته او ملمت او لیدونکو ته خو راز غوړم وعلیکم السلام تاسو ته ستړي مشي بیا جبران صاحب د استاد رتبې ته احترام او تاسو ټول ته جناب جبران صاحب هم په سیستم کې مشکلات تا هم په افرادو کې دا شخص چې تاسو راوس نه تا دا جناب استاد پروسه کله د لوګر اورته چې کله دی ولایت نه راووت ټول دریا ته واچو نو جناب جنبران صاحب تاسو کده دا استاد دومره جدي وای نو په هغه ځکه چې د سره به یو کمره وای نو د به دا ټول شې ست کړی وای د دې سره د کوم وجدان لمخې دا دا دته د مناسبه کاره سو چې د لوګر اوره ټول شي او د ولایت نه راوځي او به په دریا کې واچي یو تر هغه پورې جناب جبران صاحب چې افراد فاسد نه او دوی کې د رهبریت او د مدیریت توانایي نه نو امدا حالت به موږ ټول ملکو کې اته زب دې ډایریګم سپدی کې هم د موږ د هم سایګانو لاسي ولې چې یو ولایت پسمنده کوي در په در کوي او د شکینو په دې کې حتما د زموږ خو غټ مشکل دی راکټ نه همدغه سیستمونه موږ ته ډیر خطرناک دي نو زه بیا دغه استاد مخته خدای کا چا د سی ور دی ویلی چې تاسو وکړو ول دی وګنن همدغه د سی یو پښتنه په یو په د سی کې نه ځي د نه بیا موږ ست توقو کوو بنا په دې دی استاد ته ډېر احترام دما اصلي مقصد ته دی کې کېدای شي جناب جبران صاحب هم زیات د سیستم نه دموګه مشکلات په افرادو کې ده وګورئ په 2000 په 15000 په 3000 استادان زه پیژنم چې خدای دې کې د لرګي پیسې لري یعنی چې بیرته خبره خپل راټولې کوم دموګه د سیستم کې مشکلات ته خو دموګه په په افرادو کې دی ډېر زیات مننه کوم چې دا سوال کوم چې تاسو په کوم اساس کله دی ولایت نه راوه ته لای او بیا چې پلار کې وای دا ورکه مونږ ولي آیا د تاسو وجدان دا ونډر چې دا به معصوم عجز خلک به یو قلب خارج کلی به د نارامه ولایت کې په داسې حالت کې امتحانو تر اغلا او ځنن ما د غسر اغلا او ځده ورکه مونږ سندریا ته واچوم نو خدای ته به جواب ورکړي بدون لشک شو خغل وسه سره به هم دلیل او هم جواب وي تم به شو وای روچې وسه سره څه دلیل او څه جواب شه دغه کار خغل وسه مهمه مسله د لوګر مسلې ته خغل یاجی صاحب اشاره وکړه سبا دوی خو حق لري چې خفشي ځکه خفشي چې دوی په ټول جریان نه دي خبر نو که دوی د خپل ولایت امتحان هغه صحنه لیدلې و زه به تاسو له ډېر اوږده خبره نه کوم یو څو مثالونه به تاسو له درکړم په صحنه کې ولاړ یم چیرې تللی وې سبا ډوډۍ مې خوړله خا امتحان کې ډوډۍ خوړله خپل څو امتحان ورکړي دنه مې کارت واخستو بل مې ونیو چې بچې دې تللی وې و ډوډۍ مې راوړې و مال امتحان دې ډوډۍ راوړې و درم مې چې ونیو چې دې تللی وې و ولا بل ځای کې مې ام سنفي امتحان ورکو مال تم امتحان لري هو اغه مې امتحان لري هو دنه مې کارت واخستو بل مې پښتنه وکړه و سبا او داس مې کړو مول سبا امتحان دی او داس کو دا خو یو لږ بجې دی بل چې مې ونیو چیرې تلې و سبا مې نه کړو خیر دا قصې نورې نه وکړم دا وې وا اول امتحان مې چې شروع کړ ما ته ویل چې سبا دا والی سبا دا امنیتو پولیسو دا وکیلان چې ونیو زه امتحان نه شروع کړم نه مې وښکل دروازه مې پورې کړه خپلو استادانو نه مې وویل چې سبا دا ستاسو شاګردان یم داسې استادان زه ووتلم بل ځای ته بېرته چې راغلم یو وکیل پاس ولاړ دی کتابچې بل دی دا کتابچې زمونږ داسې دي مثلا 02 03 04 نو یو شاګرد له چې د 02 کتابچه ورکو بل 03 ورکو بل 04 بیا بل قطار کې هم دا شي بدل ورکو
دوی سه بل کتابچې یو لن کړی دي 02 یو قطر کې 03 بل قطر کې 04 بل قطر کې دا خبره مې همدا سي په یاد ده کې هغه وخت دا خبره کول وکیل سي په تراغله ما یو ولالو موټول سبا لنقلنا د کمپاین د وسیلې په توګه کار ماخلی د نقلنا د کمپاین د وسیلې په توګه ماخلی دا خراب عواقب لري دا مکوا به مې د ګیرونه ولا معلومه کوا دا به خراب شي به مې د والی په مخ کې هم دا خبره ده ته وکړه مواله ګورې سبا ستا مې ګیرونه ولا د ګیر احترام دی ونه کې فکر دې شو بله یو سره چې ته د فکر وکړه چې امتحان سمي زه نر بولم چې په افغانستان کې اوسلی یو امتحان پاتې وبو کې واچي مسره که امتحان هر څومره خراب وو آیا قانون یا وزارت تاسو دا اجازه درکړي و چې تاسو دا خو صلاحیت ته دا غسلی منګ وزیر سره ډېر جاغې واله زه په خا امتحان زه وسکالم نه زما او په خام نه تلم زه د دې لپاره امتحان لالم او به وای چې څه خبرو له تکرار سي امتحان نه نزي شفاف یعنی زه د دغه امتحان مسؤلیم د نورو لپاره نظارت کوو غلمغال کوو زه په پروان کې موما زه په پامغه کال زه دای کندی کې موما پامغه کال چې زه دای کندی کې وم دا ول نه تر 15000 نفر پورې د کندی او سالې نو کامیاب دا ول نه په داس حال کې چې زمانه یو کال مخ کې د 3000 کامیاب مطلب خبره ده دا زمونږ یو خبره ده چې امتحان تلل شو زه کابل په هانتون کې تاسو کولای شئ پوښتنه وکړئ دا خو ستاسو وظیفه ده زه په کابل په هانتون کې شاګرد ته وایم چې سبا نقل اجازه نشته په نقل باندې شاګرد نه کامیاب نه رشوت اخلي نه غواړم چې دا مسله شخصي شي تیر کال چې هر څه تیر شو ورته رسیدنه وشو او کومه شو دویم ځل لوګر نه امتحان واخیستل شو او هغه کسان کوه کنه و کامیاب شو هر ډول شو د نقل مرجی او د نقل اغه ځایونه تاسو ورته اشاره وکړه چې څلور ځایونه و دغه کیسه اصلي بس هم دغه ده چې یو زده کوونکی به درس نه وایي مکتب ته به هیڅ نه ځریږي او دغه فکر به وسره وسی چې وزه به پیسې ورکونه پیسو په زور به کامیابیږم دا بدون لشکره دی هغه ستونزه ده یا په معرف باندې وتړو دغه ستونزه د لوړو زده کو وزارت ستونزه څه ده څنګه دغه پښتنې راوځي دغه مهمه ده او یا هم څنګه دغه د سوالونو هغه کلی راوځي او یا هم څنګه په سرای شاهزاده کې د کامیابیدو او یا هم د ناکامیابیدو معاملې کېږي دا خو به پر معرف پورې اړه نه لري سبا هم دا خبره درته کوم سوالونه څو رقم وځي ما ته ویل چې یو ځای چاپ دی کنه چاپ کتابچه دا رښتیا چیرته چاپیږي په وزارت کې تاسو چاپوي که به هر کوم ځای کې وزارت کې چاپو کتابچه وځي کتابچه چې وته دا کورسونه چې لري د کانکور هر ام ولایت کې چې امتحان دی دوی هلته حضور لري او دا وکیلان دوی ته پیسې ورکوي په دې 5 دقیقو کې عکس اخلي هلته درې څلور نفر ناستي درې څلور نفر د ریاضي درې څلور د کیمیا درې څلور د بیولوژي درې څلور د تاریخ درې څلور د جغرافي او دوی سره د پخواني نمونې دا هلې د سیم کیږي چې غلطه کلی سړي ته ورکی غلطه نو بیا لیدل پر اس کور کی بس ته د چ پسره هم ورکی نو پیسې اخستی دلته د پختن راولړي حاله استاد د غلطو کلی یو ورکول بیا د چا کار ده فکر نه کوي چې بیا د شخصي پوانتونو کار وسی تر څو ناکام شي او دوی ته بیا مراجعه وکړي او دوی ته پیسې ورکړي هغه به په ولې بدنامه وو ولې ځان بدنام نکو ځان ته وته منګه دقت نکو سپورت نشته مثلا فرض کوم دغه چې یو استاد البته مقابله وکړه وی وها ولی وها چاته پوښتنه وکړه
خا بدون شک کله چې په لومړی ځای کې د وی ستونزې مخه وننیول شي ستونزې بیا ورو ورو غټیږي لکه دغه د واوري هغه توپ کله چې مونږ په واورو کې غړاونو هغه نور هم غټیږي کله چې د چاپ په مرحله کې د سوالونو د وټو مخنیوي ونه شي بدون شک چې په ولایتو کې د امتحان پر سر بیا ستونزې راولري ولې تاسو لدغه ځای نه خپل مبارزه نه پیلوي یعنی تاسو دغه څلور ځای شورته اشاره وکړه پر دې باندې ډیر تمرکز نه کوي چې دغه ځای نه باید پښتنې ونه وزي نه بیا هلته په دې امتحان پر سر نه تاسو زړه ورسته درسنه ولا نه دي دیم رښتیا نه وای زهرات کومه یو مکتب د ریاض په نام پروسه کالی مخ پروس کال نه ابل کالی مخ کلی پروس کالی مخ کلی زم ته نه تلو په یو مکتب کې دا سوالونه خرڅ دغه ریاض شخصي خوځای ده پروسه کله چې دا غستون زره ولاړ شو زما خ دقیقا په یاد دي چې د هرات ولایت استاد لمر سره میلمانه و خغلی مسوده کروخي دغه رسنې د غاګ پورته کې چې په هرات کې درغلی شوې ده نو څنګه بیا رسنې خپل غاګ نه پورته کوي او د تاسو وینا چې واقعیت نه وای مول شپ زو تاسو خبره کوم التا والی ولې چې سبب د نقل خماونی مهینم موږ سره مهیند وزارت تحصیلات یالي وو والی مهیند وزارت تحصیلات یالي ته اولی یعنی تاسو د فکر کوئ چې تاسو مهیند وزارت تحصیلات یالي استه یو سره والی او تاسو وای چې د نقل مخه خو ماونی ولا نو د فقط یوازې یو کار وکړه چې دا خو د دې ځان نه دی وتلی یعنی معنا دا چې ته خو مهینی کدی ځان نه وتلی وزارت نه وتلی خو ته پکې به مسولې بیا هغه یو خبره بل مخړه ولې هغه سیم کارت چې په لاس زره ډالر خرڅیږي دغه مخه به څوک ونیسي هغه وستادان چې الته کار کوي هغه بیچارهګان په دې خبرو خبر هم ندي یو اړ کله روساز کوي اجازه فکر کوم چې اړ کې پرې شو درنور دونکو کله تاسو نه بخنه غواړم چې دغه مسله دومره دقیقا د چې کله کله بیا زما تاسو هیر شي راسکا استاد تماس نه راسکا په پاتې شي کوشش وکړئ ان شاء الله چې زبه هم وایم چې وخت هم پات رسیدلې لږ زره څه وخت لرو تاسو اړ کې ته اتمن ان شاء الله جواب ورکو خو استاد میرا یو بل خبره چې ډیره مهمه ده هغه سورس کوډ دی سورس کوډ د امتحان زمنګ شریک دی د نور هیوادونو سره کمپنۍ هندي ده نو د دې نام لري خبره نه ده چې کمپنۍ د کمپنۍ په سویا رشوتونه واخلي او هغه وزیر چې اوس وزیر نه دی اوس وزیر نه دی کې دې شي اوس هم د امتحان د کانکور باندې صلاحیت ولري یعنی په سیستم کې هم ستون زده په هغه سیستم کې چې ښه یغه ډیټابیس یا هغه سافټویر کارول شوی ووسی په کې هم ستون زده نو زده زمونږ ولس اس چټیل کابل بانک په شیخ دغه دی کابل بانک نه غټه ماجله په معدن کې ده او په کانکور کې ده یعنی ډیره پیسې کته پورته کی او کویت خو وزارت معرفت خا یو اړیکه لرو په روسي کې به یو اړیکه وورو بکنه غواړم بیا هم له تاسو نه درنو لیدونکو سیار ور مو سره پدې کې کې دا مهرباني ګرانه السلام علیکم وعلیکم السلام ما خایته نو ستنه یو په پښتون زما ده کله چې یو دا ان ټانک ان ګول کابل کوم وخت کې ان کله چې خا اوس تاسو پښتنه واخیستله بکنه غواړم سیار ورو رساس پښتنه مو تر لاسه نه کړه د غاګ ملک زره خنه او کلک زره بیا له سره تکرار کوي او ځای مو تغییر کوي ان شاء الله چې غاګ په مخه شي مالې بلدان پښتنه ما د کابل په د کابل امتحان کانکور مالې کله چې ما څه سې توخته اندایم کومه خا د کانکور امتحان په کابل کې څه واخ ده استاد به خې معلومات ولري کنه نو دقیقا معلومات به د کانکور لو کمیټې نه تاسو نو کې ان شاء الله تاسو به هم اعلان کړو وسه هوس پر مجموع کې تاسو ویل چې تړې ره هدا پوري حتی په سیستم او ډیټابیس کې هم د غستون زشته پړې رسادګۍ سره خا کې دی شي پړې رسادګۍ سره حق چا چی دغه سیستم جوړ کړی و سی او هغه په ډیره سادهګۍ سره وشي کولای سوالونه او باسي او یا هم د سوالونو مثلا په نمرو کې تغییر راول یو چاته ډیره نمرې ورکړي یو چاته نمرې کمی کی د دې مخنیوي څنګه کولای شي خبره ده چې تاسو وزیر د سلام قرار کړي چې هغه مسلک معلمي نه
دا منیسټری اف هایر ایجوکیشن او دا څو وزیران چې زموږ مقرر شوی دا ټول میډیکل ډاکټران دي دا کبر ډاکټرۍ پیږي خو زار شرطیامه کې دوه جفو کې خو د ډاکټرۍ تر څنګ استادان هم دي کومه تاسو یې د فرق باندې نه پیږي ته میډیکل ډاکټرۍ چې ته د دل لپاره کار وکې چې هغه خپل برخه قوي کې انجینر د دل لپاره کار وکړي خو دا اړه هم باید نظر وکړي وزارت سیاسي پوسټونه دي نو کچیرته به د برخه درشي خو سیاسي پوسټونه دي بس دا ستونزې به وي بیا مهرباني وکړي په سبا به ګوره چې پر شپورت یو سره مقرر شي تر څه توقع لري په جګو څوکۍ کې کپټیټو څوکۍ خلاص د وزارتونو زه چې بس تاسو چې وزیر مقرر شي پر شپورت خته لاندې څوک کې پر شپه مقرر وکړ نو ټول پیسې به بیا ټولوم کنه په دې معنی چې هغه پیسې چې ورکړي هغه به ټولې کم به ته ګوره موږ تمام ورځې دا زمونږ یو اندوال دغه کوی تاسو په خاچې دی وای موږ چې غوو شورا وته دغه تقدیر نامه ورکړي نو څنګه چلې کوم یو قرار وکړي موږ کرا شورا والا بل اخر ستونزه څنګه حل کیدای شي فخر ډیر کم وخت لرو خاله استاد خبره ده حل لار څه ده خبره ده چې هر انسان د جبر او اختیار په منځ کې ژوند کوي یعنی معنا ده چې ته یو ځکه په یو موقف مقرری د افغانستان د ولس ملکیت خو ما مخکې ورته اشاره وکړه چې څلور یا پنځه وزیران راغلي دي په لوړ زده کړو وزارت کې خو دونه رسوي دي خو هیڅ کله هم د ستونزې په نه ده حل شوی خو که حل شوی نه خو دونه اندازه خو نه وکړه او دا کال په کال جاتي یو بیلګه دی خغلی دانش صاحب پر وخت کې چې کله وزیر وو دویم مرسیال د آیا ستونزې نه و ولې نه و خه لا غس خمخې د نورو وزیرانو په وړاندې کې پر وخت کې ستونزې نه و ستونزې وا خو مطلب دا دی چې کال په کال تعداد زیات شي دا ریټ پورته شي ډیره زیاته مننه کوم خغلی استاد واقعاً مسله مهمه ده که په ساعتونو هم پیوغه کیږي داسې مسایل به پیدا شي چې د خبرو او د پښتنو وړ مسلې پکې وسی په دې لږ چې ساکال نور کلونه د غستونزې نوي او یا هم څه نه څه راکمی شي یو جرأتم په کار دی چې جرأت دی نه یي bale bale دغه شی بده وهی ډیره زیاته مننه کوم درنو دونکو له تاسو هم یو دنیا مننه کوم تر بیا هم په لو یو بخون کې ځختن تلاش پرم بریالي وسی